ها بسم الله الرحمن الرحیم رازو ډیرې کسان چې کوم دي مونږ نه پوښتنه کوي چې د فاریکس ټریډنګ او کریپټو ټریډنګ ترمنځ څه توپیر دی او څه فرقونه دي په دې باره کې که تاسو ویډیو جوړه کړئ نو مونږ هم وغوښتل چې په دې ویډیو کې مونږ تاسو ته لومړی د فاریکس او د کریپټو ټریډنګ باره کې فرقونه واضح کړو د هغې نه بعد بیا ستاسو خوښه که فاریکس کې ټریډنګ کوئ او که په کریپټو کرنسي کې ټریډنګ کوئ دا ستاسو خپله مرضي ده هېڅ په دې پورې مونږ تاسو ته نه کوم داسې اډوایس درکوو چې تاسو په فاریکس کې ټریډنګ وکړئ یا په کریپټو کرنسي کې ټریډنګ وکړئ خو لومړی مونږ تاسو ته صرف د دې ډفرنس خایو چې د دې دواړو ترمنځ ډفرنس څه دي او د دې دواړو ترمنځ توپیرات او فرقونه څه دي نو لومړی فرق چې کوم دی په کریپټو کې بي ټي سي ایتریم او سول په شان کرنسي ده چې دا اخیستل کیږي او دې ته ډی سنټرلایز ویل کیږي ډی سنټرلایز دا معنی ده یو کوینز دی چې دې ټوله اتارټي مونږ سره ده او دا شی نه په کې اخیستل کیږي مختلف کوینز دي دلته تاسو کتلی شئ ګوره دا کرنسي ده د ایرن په نوم همداسې بوم په نوم د ډی جی بی په نوم او ایکس په نوم همداسې د بی ان بی ده بی ټی سي ده ایتیریم ده بیټ کوین شو بی ان بی شو ایتیریم شو ایکس آر پی شو پی پی شو سول شو نو په دې ډول تاسو دا یو کوینز اخیستلی شئ یا په دې ډول کیږي خو فاریکس کې بیا د ملکونو کرنسي باندې ټریډنګ کیږي د هیوادونو کرنسي چې کوم ده لکه زموږ سره چې افغانۍ ده په داسې باندې ټریډنګ کیږي لکه یو ایس د امریکن چې کوم ډالر دي همداسې یورپي کنټرونو چې کومه یورو کرنسي دي جاپانیز ین دی نو په دې په د ملکونو په کرنسیانو باندې ټریډنګ کیږي دا یې لومړی فرق و راځو اوس دوهم فرق ده د فاریکس چې کوم ډیلی ټریډنګ والیوم دی هغه د کریپټو نه څو چنده زیات دی څه معنا په کریپټو کې چې څومره ډیلی والیوم ترسره کیږي څومره پکې خلکو سرمایه گذاری کړې ده هغه د کریپټو د فاریکس څو چنده د کریپټو نه زیات دی زر اعظم والیوم تاسو ته هم 24 اورز چې کوم والیوم دي هغه د تاسو د شو کومه ټاپ والیوم ګوره بی ټی سي دلته راځو د بی ټی سي د ټاپ والیومس دی کې چې کوم دی دومره خلکو سرمایه گذاری کړې ده یا دومره خلکو په دې بی ټی سي باندې خپلې پیسې مصرف کړې دي مطلب د دې والیوم د ټولو زیات دی بیا ورپسې راځو همداسې نو د فاریکس والیوم چې کوم دی هغه د کریپټو نه څو چنده زیات دی ولې ځکه چې هغه کې ډیر خلک سرمایه گذاری کړې ده دریم راځو په فاریکس کې د کرنسي نرخ په پورته ښکته زر نه کیږي امکان نه لري ځکه دا د هیوادونو کرنسي ده او هر هیواد غواړي چې خپلې کرنسي سټنډرډ وساتي د خپلې کرنسي چې کوم دی ویلیو ختمه نه کی نو فاریکس کې چې کوم دی چینجز ډیر زر نه راځي خو په کریپټو کې به دا بدلون او تغیرات ډیر زر راځي کریپټو کې دا چې کوم دی چینجز زر راځي ډمپینګ او پمپینګ پکې ډیر زر کیږي که تاسو دلته وګورئ دې ځنه دا کوینز شروع شوی ده او دې ځې پمپینګ کړی دی څومره ډیر ختلی ده ډیر زیات جیکتلی ده نو په کریپټو کرنسي کې چې کوم دی پمپینګ او ډمپینګ زر کیږي خو فاریکس کې به دا شیز امکان نه لري فاریکس کې بیا د کرنسي ویلیو چې کوم دی اکثره ډیر سټیبل وي مطلب ډیر زیات پکې پمپینګ او ډمپینګ نه کیږي نو په همدې بنیاد د فاریکس ټریډنګ چې کوم دی د هغې پمپینګ ډمپینګ پکې تیز نه کیږي خو په کرپټو کې بیا دا شی ډیر تیز کیږي راځو څلورم د فاریکس مارکیټ ډیر پخوانی مارکیټ دی دا ډیر وخت رامنځته شوی دی د دې د هسټري یا تاریخچې باره کې مونږ ته یو ورځ ویډیو جوړه کړم خو کرپټو مارکیټ چې کوم دی دا په 2009 کال کې رامنځته شو په 2009 کال کې په لومړیو کې بیټکوین رالو او هغې کې چې کوم دی هغې وخت کې خلکو به ډېر ټرسټ نه کولو خلکو داسې مطلب ښه نه ګڼله بیا هغې نه بعد چې کوم دی نور کرنسی نه رامنځته شي نور چې کوم دی کوینونه لانچ شو نو بیا د بیټکوین سره سره ایتریم شو اوس ډیر د 5000 نه هم ډیر زیات کریپټو کرنسی موجودیت لري فاریکس مارکیټ صرف د 5000 لپاره خلاص وي منډے ٹو فرائیڈے د فاریکس مارکیٹ خلاص وی خو کرپٹو مارکیٹ چې کوم دی 24/7 خلاص وی دا هم ګټه ده او هم تاوان ده ګټه ده د فاریکس مارکیٹ ګټه ده چې صرف 15 ورځې به تاسو په ټیم ټیبل باندې ٹریڈنگ کوئی تو سن سے کہ چار وقت فاریکس مارکیٹ تک نہیں منڈے ٹو فرائیڈے داخلہ سے نور آف ہی دو رضی اور توان دادا چې کېدای شي یو شخص سره وخت نه مانډه ټو فرایډے بیزی او په د نورو ورځو کې ټریډ کول غواړي نو بیا نشي کولی کرپټو مارکیټ چې کوم دی 24/7 خلاص وي سلیر ساته او پس وو ورځو کې یو هفته کې سلیر ساته خلاص وي مطلب هر ورځ خلاص وي شپږم فاریکس د ریګولیشن لاندې دی او ډېر هیوادونو کې کار کوي چې دې ته وایټ منی وایي
فاریکس چې کوم دی دا موږ سره وایټ منی دا صفا پیسې دي دا ډېرې هیوادونو کې چې کوم دی ملکونو کې دا دا الاؤډ ده دې ته اجازه ورکړ شوې ده چې خلک پکې ټریډنګ وکړي خو کریپټو کې به داسې خبر نه ده کریپټو کې موږ نشو کولی کریپټو وایټ منی نه ده ما یو بل ویډیو هم کړې دیس اډوانټیج آف کریپټو کرنسی نو کریپټو به رولس او ریګولیشن نه لري په همدې خاطر چې کوم دی زیات سکیمنګ هم پکې کېدلی شي او زیات مشکلات پکې رامنځته کېدلی شي